د سکاټلینډ خوبصورتي باران. سکاټلینډ مشهور دی ډېر بارانونو له، شینکي له، میدانونو له، غرونو له. د سکاټلینډ حسن په جون، جولای، اګست کې د کتو وي. د سکاټلینډ خلک ډېر ساده او ډېر مینه ناک دي. دا آبادی شروع دی، کورونه جوړیږي. دا منس پرایمري سکول دی، د سکاټلینډ په ټاپ 10 سکولونو کې یو. دا زما د منډې روټ هم دی، سهار وختي د ایکسرسایز. د ویډیو مقصد د سکاټلینډ بعضې ځایونه ښولو تاسو ته، او په باران کې ښولو. ځای په ځای وړې وړې ځنګلې او لویې لویې ځنګلې. خوشحاله اوسئ، ژوند کوئ او ژوند ته خلک پرېږدئ. چینل سبسکرایب کړئ او د ویډیو نه خوندونه والئ.